دوی غوښتل چې موږ خاورې لاندې پټ کړي تر څو ورک سو. دوی غوښتل چې موږ خاورو لاندې پټ کړي تر څو ورک سو، خو دوی نه پوهېدل چې موږ تخمونه یې شنه کېږو. زموږ زړونو کې نفرت اوس خپله ځاله جوړه کړې، کنې موږ خو د مینې په ارزښت باندې پوهېږو. تر څو به لا د نسل لپاره خپل بچي پلورو، تر څو به لا د نسل لپاره خپل بچي پلورو، تر څو به لا د نړو په ولور باندې پایېږو. تر څو به لا د نسل لپاره خپل بچي پلورو، تر څو به لا د نړو په ولور باندې پایېږو. او نور درې بیته نوي دي چې د فاصلو په دې لړۍ کې مې بل ګام واخیستی، د فاصلو په دې لړۍ کې مې بل ګام واخیستی، ما څومره ژر له خپل وجوده انتقام واخیستی. ان صاحب دنیا و هر سړي د خپلې خوښې دین اخیستی، دنیا و هر سړي د خپلې خوښې دین اخیستی، دوی پکښې کفر واخیست موږ پکښې اسلام واخیستی. دنیا و هر سړي د خپلې خوښې دین اخیستی، موږ دوی پکښې کفر واخیست موږ پکښې اسلام واخیستی. او ډیرو واکدارو د خپل کام په سر سوداوي وکړې، ځینو واکدارو بیا په خپل سر غم د کام واخیستی.